MC3 د وامینې شتن پارټي ډېر غیرتمندو پښتنو مشرانو کشرانو ټول ته په جمع السلام علیکم عزتمندو ټولو نه مخکې زه په لیټ راتګ معذرت کوم اصل کې پروګرامونه هم ډېر دي او الیکشن کې تاسو ټول په منډو تړلو ویلو ازادي کارونه هم پکې راغلي دي چې کوم دلته ناسې زیاده پارټۍ کوچو کریم دي دی نه د سرونو نه ځان وروستو کوي د سرونو قرباني هم ورکوي د مال حال هم ورکوي د بچو هم ورکوي د جایداد هم ورکوي د روزګار هم ورکوي موږ باندې دا خلک داسې وخوندېدل چې موږ نه اوس الیکشن بایللی یو نه په 2018 کې بایللی یو خو موږ بار بار چغې وو الله دې وکړي لوبه عزتمندو نه په پنجاب کې پی ټی آی رااله نه په سند کې رااله او نه په بلوچستان کې رااله ستا په صوبه کې ولې رااله ستا د وسایلو جنگ دی چې کوم زموږ مشران چغې وایي تاسو چغې وکړئ ولی باغ چغې وایي چې خبره زموږ د وسایلو ده عزتمندو چې چرته مادینیات دي چرته زمرود دي په سواد کې زمرود دي نو هلته مسله ده حالات خراب دي په وزیرستان کې سونه ده تانبه ده هلته حالات خراب دي په باجوړ کې د ټولې دنیا نه قیمتي کاڼی نفرایټ دی چې په کروڑونو روپو د هغې تش دوه کاڼي چې په دا ټرک کې پراتي ده په کروڑونو روپو ځي هلته مسله ده په مومندو کې کرومایټ دی ماربل دی د زیارت ماربل دی هلته مسله ده چې کوم ځای کې زموږ مادنیات دي عزتمندو هلته مسلې دي موږ مشر ایمل خان د تحریک اعلانو کو نو تحریک څه ته وایي باچا خان چې سکول هغه تحریکو ولی خان چې سکول هغه تحریکو موږ هغه په خپل پرېس کانفرنس کې وې چې شل کاله موږ د دې پښتون قوم د بچی دپاره د خپل وسایل دپاره د خپل بچی د تعلیم دپاره خپل وسایل راغونډول موږ دې خلکو لم لاس ورکړو چې یاره کیدی شي د دوی سره په دوستۍ کې موږ ته د خپل حق میلو شي خو هغوی نه موږ په دوستۍ کې پرېږدي او نه هم په دشمنۍ کې پرېږدي نو د هغې نه ښه دا ده چې هغه وایي په خپو د سرې ټوپۍ والا پرېوتې نه شي نو بیا په یو کال کې ګریوان ته به لاس اچوي عزتمندو ثوابي وو داسې روتل چې تاسو یقین وکړئ چې په ډېرو غټو غټو محکمو کې بیگانه زلزله راغلې ده خو په چار سادوال روتل او د هغې په ډبل روتل نو تاسو به لوبه وګورئ چې لوبه ټیک کیږي که نه ټیک کیږي اوس څوک دونه زورور دی چې د بابړې کار به موږ څوک وي چې به موږ به بولی وچلی دا زما یقین دی چې انشاءالله به موږ باندې څوک لاټي چارج هم نشي کولی خو موږ اوده یو زه ریکارډینګ هم کیږي ته نیسو خپلې غلطۍ به هم ګڼو زه ځان یادوم زه تاسو مشرانو کې یوم نه یادوم د الیکشن منګ منډې وو دوه درې میاشتې منډې وو اوس الحمدلله د عوامي نېشنل پارټۍ هر ورکر عہدیدار پنځه کاله منډې وایي ټول عمر منډې وایي تاڼۍ موږ کوو جرګې موږ کوو د وابډې کار موږ کوو د ګیس کار موږ کوو داسې کم کار دی چې موږ یې نه کوو بله یو پارټي تاسو ماته پچې کوي موږ د پولینګ فوروز دا ځانونه مړ کړو د پولینګ ورځ باندې زموږ ناراستي دا به تاسو ځان ته دا خبره نه حسابې زه اوچرته خبره کوم زه ځان هم یادوم اصولا پکارو چې څنګه پولینګ بندېدو چې زه ذمهوار سړی وم او ما صدر صاحب ته ویلو ځان سره مې ذمهوار د هر یونین کونسل نه لس لس ملګري اخیستي او ډي سي ته په سر ناست وي هلته زموږ څوک ناست دي څوک هم نه ناست موږ چې اوټ واچو او موږ یو پولینګ سټېشن بېلو زموږ ملګري حوصله بېلي او دې خپل ریزلټ هم راواننن یو دې لاړ شي کور ته په بړستن کې پروز یو د نشې ګولې واچي دوه ورځې ډېر ډوډۍ نه خوري نو هغه خفګان هغه ته خبره چې ته خفګان وکړې خو نه ته میدان ته روځې دغه دوه درې ګنټې ته په ځان نوره سخته تېره کړې نو زما په خیال چې دا دوه درې ګنټې سخته په ځان موږ تېره کړې وه نو بیا به هم دا ریزلټ داسې نو عزتمندو موږ د دانلې خلاف یو هغه موږ څه شوی ده د دانلې خلاف یو خو هغه جی یو آی څه شوی ده خو هرې پاټۍ څه شوی ده خو دا عمل زموږ خوښ نور نه دی نو دې لپاره به روځو او که موږ نه روځو نو یقین وساتئ چې موږ ته داسې دامونه خښ دي داسې دامونه چې باقي ګورې موږ تباه کېږو ته نن د غوړو ریټ وګوره ته د چینو ریټ وګوره ته د بجلۍ ریټ وګوره ته د ګیس ریټ وګوره ته د پټرولو ریټ وګوره ته د دوایانو ریټ وګوره دا ټول ریټونه دې زیات دي خو چې ما سره پیسې وي جیبونه مې ډکې نو ګراني دي که نه نو چې زما جیبونه هم تش دي او ګراني هم ده نو بیا به څه کوو خودکشی به کوو یا به شکر ډاکې کوو نو چې دا کوو یا ما زما بچې د لوګې نمرې نو د بل سړي دا سر ولې نه ماتومه د هغه د ګریوان نه ولې نه رانیسم
نو عزت مند او زما تاسو ته درخواست ده دا ګور زمون ذاتی جنگ نه ده دا تشت نیشنل پارټی جنگ نه ده دا د سری ټوپې جنگ نه ده دا د ترانسفارمر جنگ نه ده دا د نوکرې جنگ نه ده دا د هر پښتون د بچی جنگ نه کو دې په هر پارټی کې ده د نیشنل پارټی ورکر د خپل بچی او د خپل خورې په قدر پیږي کو سو کې کوي او کو نه کوي عوامي نیشنل پارټی به د دې خورې جنگ کوي کو زمون پکې دا سرونه ځي کو زمون پکې مال حال ځي بس لار دي شي پکې څوک خو به قرباني ورکوي